अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद दरम कि तासु बटोल په خیر خیریت سره نن یو نیو اپډیټ چې کوم دی GCT ټیم چې کوم دی ریلیز کړی دی UFT V6.2 نو بالکل لیټیسټ ورژن چې کوم دی ریلیز کړی دی نو دغه شان د چې کله تاسو وینډو انسټال کړئ نو د ټول نړۍ چې کوم دی GCT پیک ایکټیویټر چې کوم دی دا به تاسو انسټال کړئ. ما نوی فرش وینډو چې کوم دی انسټال کړی دا نو دا تاسو کتی شئ د GCT چې کوم دی ایکټیویټر ما انسټال کو. د دې نه بعد چې کوم نیو اپډیټ چې کوم دی ریلیز شوی دی UFT ټول V1.6.2 دی دا تاسو کتی شئ په 7 زیپ چې کوم دی د ما اوپن کو او د ایکسټریکټینګ پروسس چې کوم دی دا سٹارټ دی 7 بیسټي دا تاسو انسټالوئ دا شان به نیکس کوئ نو د انسټالیشن پروسس چې کوم دی دا سٹارټ دی لږ ساعت بعد به چې کوم دی دا کمپلیټ شي. نو ما فرش وینډو انسټال کړه دا ایکټیویټر تاسو د مخې ما انسټال کو. د دې نه بعد چې کوم دی دا به دواړه انټیک کړئ او په فینش په کلیک کړئ. د دې نه بعد چې کوم دی ستاسو سره به ایکټیویشن کیږي دغه شان نو دا به تاسو کاپي کړئ او د ایکټیویټر چې کوم دی د دې اوپن فایل لوکیشن به رائټ په کلیک کړئ او اوپن فایل لوکیشن به اوپن کړئ GCT پیک کی چې کوم دی ته پیسټ کړئ. د دې نه بعد چې کوم کلوز دا به کلوز کو. د دې نه بعد چې کوم دی UFT ټول چې کوم دی د دې موږ فایل لوکیشن به اوپن کو او په دې کې به هم موږ د GCT پیک کی چې کوم دی دا به موږ پیسټ کو. د دې نه بعد دا کلوز کو دا او دا به مونږ کلوز کو. د ټول نړۍ چې کوم دی GCT پیک ایکټیویټر چې کوم دی دا به پر ایڈمنسټریټر باندې تاسو اوپن کړئ. دغه شان به تاسو راشي په دې کې به تاسو لایسنس ټیکسي هغه پکې پیسټ کړئ نو ستاسو پیک چې کوم دی دا به ایکټیویټ شي. د دې نه بعد چې کوم دی وینډو ډیپینډر به تاسو کته به راشئ او دلته به ایډ ایکسکلوژن کې چې کوم دی دا تاسو دا فولډر چې کوم دی دا تاسو کتی شئ پیک چې کوم دی سکسیسفولي ایکټیویټ شو. دلته په ایډ کې او فولډر به په دې فولډر به کلیک کړئ. د دې نه بعد چې کوم دی سی ته به تاسو لاړ شئ سی ډرایو ته سکرول ډاون پکې او سی باندې به ډبل کلیک کړئ. دلته به یو فولډر کریټ شي ګلوبل کرکټ ټیم والا دا به تاسو په ایډ ایکسکلوژن کې تاسو ایډ کړئ. دا تاسو کتی شئ زمونږ فولډر چې کوم دی په ایډ ایکسکلوژن کې سکسیسفولي ایډ شو. د دې نه بعد چې کوم دی دا بیک کړئ او دا به مینیمایز کړئ او UFT ټول چې کوم دی پر ایڈمنسټریټر به دا تاسو اوپن کړئ او دلته چې کوم دی لوډر چې کله اوپن شي په UFT به تاسو کلیک کړئ نو دا به اوکې کړئ. د دې نه بعد چې کوم دی دا به الاو ایسس کړئ. دا چې کوم دی افلاین هم ورکی او انلاین هم ورکی کوالکم چې کوم دی آټو لوډر اوچتی. د دې نه بعد چې کوم دی دلته به تاسو هر قسم نیم چې کوم دی ټایپ کولی شئ. زه GCT لیکم کیپیټل کې او پاسورډ چې کوم دی 1 2 3 4 5 6 7 8 پورې تاسو ورکولی شئ. دا تاسو کتی شئ بهترین ورکینګ ټولونه دی. فل پیک چې کوم دی پای کې تقریبا 23 ټولز دی پکې او نور ټولزونه پکې هم ایډ کیږي. نو فل پیک چې کوم دی بیسټ دی اسپیډي کوالکم کیرن های سیلیکان دا ټول CPU ګانې طریقونه چې کوم دی تاسو پکې انلاک کولی شئ. کو ویډیو هم خوښي ویډیو در سره لایک کړئ په چینل لمبي ځلې چینل در سره هم سبسکرایب کړئ.